بسم الله الرحمن الرحیم الہاکم التکاثر غافل کړی دي تاسو لره ډېر والد مال یو بل سره د مال په ډېرولو کې مقابله ده نو دی غافل کړی د سنا عن الطاعت عن القرآن عن الصلاة غافل کړی تاسو ډېر والد مال د قبر د آخرت د تابعدارینا حتی زرتم المقابر ابن کثیر یو حدیث کی معنی راغلی دا حتی یاتیکم الموت داستاسو غفلت ترغیر تردی چراب شیدر تمرگ ترمرگ پوری ہوئی تردی دا غفلت نا رابیداری گنا و بس دنیا دا و دنیا دا او آخرت و قبر لدے و توجہ نشتا یو معنی آیات مبارکہ کی داو حتی زرتم المقابر تردی چی تاسو تمرگ راشی ترغی پوری دا غفلت تاسو زرنو کرے یادا مانا ہوا حتی زرتم المقابر تردی چی اس دا مقبرو دا قبرون ملاقاتم دا تکاثر پنیت کوئی مفسرین لکلی ہوئی دیو دو قبیلو بختل منس کی مقابلہ یوی فمون کی مالدار دیر دیو بلیوی فمون کی دیر نو ژوندو کې مالدار او شمیر نایوي ډېر پکې زمونږه مرشي چې دی هغه کې ډېر مالدار نو قبرستان لاله ډېر مالدارانو قبرونه شمیر وای دوره غافل کړي حتا زرتم المقابر تر دې چې ملاقات اوس د قبرونو د مقبرو د تکاثر پنیت کوي کلا سوف تعلمون دا سنرا حق را خبر زرد چی تاسو بپوح شئی زرد چی تاسو بپوح شئی دیو جن آیات مبارکہ کی دعوی دی صورت مبارکہ کی مسلمانان و عوام انسانان و تزجر چرا اولی زان مداخرت دا قبر و دا قیامت نا دا مال دا محبت دا وجن غافل کرے ثم کلا بیادارنگی نا دا سوف تعلمون زرد چی پوح وشئی تاسو کلا لو تعلمون علم الیقین کلا دارنگن دا لو تعلمون علم الیقین کچر پوئی دی تاسو پا علم یقینی سرام لو شرطیو جواب دے کی محضوف یعنی لو تعلمون علم الیقین لما الہاکم التکاثر عن طلب الدار الاخرہ کچر تاسو پوئی دے نو نبوئی غافل کری دی تکاثر دیر والی دا مال دا طلب دا آخرتنا لترون الجحیم خام خاو گوینی تاسو جہنم بو گوری ثم لترونها عین الیقین او بیا بو گوری دا پاغستر گو دا یقین سرام ثم لتسألن او بیا بتپوس کی دیشی تاسونا یوم ایذن پدغرز عن النعیم فبارد نعمتنو کی اے ورر آسور نعمتنا اللہ چال ورکڑی صحت ادھر کڑے امن ادھر کڑے رزق ادھر کڑے دا ظاہری نعمتنا دی اللہ وہی بندہ ما صحت در کڑے اسے کڑے ما در دیر رزق در کڑے اسے کڑے تردیش ہوئی حدیث کی راغلی رب العالمین وہی بندہ یاد دیشی سخت گرمیوا دا یخسوی دا لام نمی دا ناس تی نعمت در کڑے یخی ابو بیز کلی نبی علیہ السلام یوزل کور روتو او دلو کی دا حال نہ روتے یہ روایت ابن کثیر ذکر کرے ابو بکر رضی اللہ عنہ عمر رضی اللہ عنہ اور سرمرگری شو نورتے اس رشتے پر آئیوی قسم دی دا اللہ پزاد دلو کی روج نہ روت دا دعانا دریوانا لوی اشخاص دا اللہ حبیب اور شیخین رضی اللہ عنہما لانل یوان ساری صحابی ناغه د باغ د سوري د لان لیکینو یخو به ور تراو راوړي او زر زر یو څنګه د کجوري اپړې کوي الله حبيب له چا په خوخه خیا کچې خو غي دي نخره او زر زر چاله راوستا او نبی عليه السلام ته یو ګډ علال نبی عليه السلام چې کله خوراک وشو نو ګورا صحابه مرګورو ته وي دا نعمت چې د پوښوي کی د کور او ګروته او واپس لاتلی نه یخسوره عمر رضی اللہ عنہ قربان دې ته پوښتنه کی د ډېر یې د وجنه کجوري لاسو کې راسي غرزول ثم لا تسالون يومئذ عن النعيم بیا د دې نعمتونو ته پوښتنه کی
چې بند ځواني دی وا قوت ته او مال مې درکړو صحت مې درکړ تا وایس کړي او الله حبیب وای نعمتان مغبون فیهما کثیر من الناس دو نعمتون دی اکثر خلق پکې پتاوان کړي یو صحت او یو فراغت صحت دې نو خراش اخرت د فارسو کا او فارغ ہے نشه پلار کوسه کې ناس ته دو کسان جنگه او شاغیبت او چغلی کې نو اخرت له تیار یو کا دارنګ نعمت سره علماء لیکلي قران نعمت ده د دې نعمت والله تفوس کوي چې راما کتاب را لګلو بند تاسو رز دکړو تاسو سورہ عمل کړو دې کتاب د سورہ تلاوت کولو ثم لتسالن يومئذ عن النعيم او بیا به تفوس کی دی شتا سنا پدغه ورځ عن النعيم فوارد نعمتونو کې